بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خوګو مينوالو زه حسین احمد او تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل کیو بیک هوم دلته راغلی ما مټه کې تانه سټاپ باندې میو دکانو کتلو او په دې کې دا بټرفلای ابای دي ډېر مزیدار دي او ډېر خولي دي او ماته هم ډېر خو لګی دا او ډېر خوشاله شم چې ما مټه کې هم داسې یو دکان شته چې په هغه کې موږ ته عربیک سټایل والا ابای ملاویږي نو که تاسو داسې خولي خولي ابایا یا برقی اغېستل غواړئ دلته راتلی شئ مټې ته او تاسو ګورئ په دې باندې کار هم ډېر مزدار شوی دی او ډېرې خولي دي او ډېرې په ښه قیمت باندې ملاویږي سر جی دې څه قیمت دی 1700 جی د دې 1700 روپے قیمت دی نو که تاسو راځئ دلته تاسو ابایا پکار وی عربیک سټایل والا دا پکې بټرفلای دی نو تاسو دلته خپل خپل ابایا اغېسته شي او ډیر په ارزان قیمت باندې بلیک کلر پکې دی نسواریم پکې دی ار یو کلر پکې دی نو دا ویډیو خاص کر سپیشل تاسو لپاره جوړوم او کم خلک چې دی مضافات کې اوسېږي یعنی شبقدر مټي سره نو دلته راځئ او دا ابایا اخلي نو ملاوی ګوبل ویډیو کې د الله فمن